بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د MS Office 2013 لیکچر نمبر 36 دی 36. نو رب شو اوپن وکو MS Excel 2013. MS Excel 2013 مونږ اوپن کو په دې کې نن کو فارمولا فارمولاز منیو. نو ما مخکې ویل شي په منیو کې د اکسل خاصه نشته چې کوم اهم څیزونه ابته کو باقي به فریدو الریډي موږ په وړ کې دا کړی دي. نو کڅوک نیو یې څوک نیو ګوري نو هغه پریوس لیکچر لازمي ګوري روستو په دې پويږي کا په دې بیا نه پويږي چې مخکې نه کتلی. فرست اف آل موږ د انسرت فنکشن الریډي موږ سو فارمولې دي خدام په الحال دلته کې نه کو یعنی زموږ نه پکاريږي فنکشن دی کوم چې میثز کې مونږ وایو کنه په وړ کې مونږ الریډي دا ویل دی په اخر کې کوم زموږ ایکویشن پای کې ویل دي. بل موږ د اټو سم نو اټو سم زموږ مطلب دا چې پرس کا موږ سویل یو دا پرس کا زموږ سری سویل یوز دي زین چې دا اتوماتیک جمع شي نو اټو سم دا څه دی باندې انټر کا دینه انسر سره راغی 241 دینه انسر راغی. اوس یې مش دا ټول جمع شي ا دینه سره شي ایوریج تی راشي دا بس دی ایوریج 80 دی سره ایوریج دی دا شانته کې دا ټول دی کې میکسیمم ویلیو کوم وي دا میکسیمم کې 241 تا دا شانته په دې کې مینیمم کوم وي دا مینیمم په کې 6 تا مطلب دا چې دا اتوماتیک چې موږ څه کوم فارمولې دي نو هغه څه کوي اپلای کیږي په ایوریج را باسه کاونټ نمبر شماريږي نو ویلیوز د موږ په سیلز کې مور فنکشن تکرار شو د موږ له فارمولې دي څنګه موږ الریډي دا کومي پرې خو دي هم دادي نو الریډي دا موږ ویل دی په مخکې په شیټس کې یوز کړی دي پروجیکټس هم فکر دي نو الریډي هغه شوی دي ریسنټلی یوز زموږ دا هم فارمولې دي سم شته پرس کا نو اصل کې زموږ دا کار چې موږ ویلیو غانې جمع کوو خو انتهایی ګران دی دا موږ سیمپل الریډي دا مخکې ویل دي پرس کې جمع کوم زه پرس کې دا جمع کول غواړم نو سنچل به وکم دې ځکه جمع کوم دلته براشم ریسنټلی یوز تا پرس کې جمع کوم نو سم کم جمع کوم نو زور ته من چې دا جمع کول غواړم دا وسکو اوکې بکو دینه 106 راغی دا څه چې موږ دا جمع کوو دا موږ سیمپل د سویلو چې از ایکوال ټو سم بریکټ سٹارټ سلیکټ آل رینج چې کوم سلیکټ کوو بسکو چې کوم جمع کوو اب سلیکټ کو داسې به انټر کو دینه انسر راشي سیمپل موږ دا سویلو نو دا شانته کې ټول موږ یوز کولای شو اف ته میکسیمم د ساين د سم اف ته فی ام ټی هر یو څه موږ دا شانته څه کولای شو ځان نه یوز کولای شو خو الریډي شوی دی. فاینانشل فارمولې زموږ دا هم الریډي موږ ډیسکس کړل چې کومه په کار لازمي ضروري وي هغه ته شوی دی. لاجیک کلمه غشن شوی دی اینڈ او فالز او اف او دا شونه شوی دی ټیسټ کې هم کریکټر او کوډ او دا هم شوی دی ډیټډ اف او دا هم شوی دی لوک اپ هم شوی دی دا شانته میټریک دا هم شوی دی مور فنکشن چې زموږ سره کم دی دا هم الریډي فارمولې دي او دا ټول ایوریج کې راځي ټیک ده یا زموږ سره کم کمپیبلیټي یا د نور انفارمیشن دی هغه ټول مخکې مونږ ویل دي. اهم چې کوم دی امپورټنت هغه ته براشو نیم منیجر د پرس کو سیم چې د سیل بسنیم وی او ویلیو په دې کې سه پرس کا په دې کې سوال کو 78 می پکې ولې کو او زم چې په دې په فنکشن سي یعنی دې بس سي ویلیو وینیم منیجر تر علامه دشتاتي ما لیکل دي الریډي څه کوم ډیلیټ کوم اوکې نام ډیلیټ کو اوکې دا هم ډیلیټ کو اوس دې ز نیو یو نیم ورکوم نیو تر علامه هم دغه سلیکټ چې کفارس تاسو بل سلیکټ کاون نه کې بڑاوندې بٹن تاسو تخکاری په دې بٹن باندې کلیک کوم ته دا سلیکټ کدا سلیکټ کو خپل حل دا سلیکټ کوم ځکه په دې کې ما سره ویلیو راسره دې ز نیم ورکوم پرس کا چې انس او کمنټ کې تاسو سلی کوي نو هغه لیکل شي چې this is personal area تسلی کې مطلب کمنټ لیکل شي دا ټیک ده نو تل وسره شي نیم سره انس ته سیل ویلیو په کې سره ویلیو په دې کې 78 ده refers to دغه شیټ د موږ چې کوم الریډي په کوم
داسې ورټیکل په کوم کالم کې دی په کوم رو کې داسې راځي کمنټس څه لیکل شوي دي کمنټس لیکل شوي دي دا موږ نیو بل راخلو بل هم داسې راغستی شو فرض کړه ما دا راواغستو دې ځینې به څه کوم سلیکټ کو دا مې راواغستو دله مې نیم ورکوم چې خان دا شانتې کمنټس دې ته هم ورکولی شو او دا څه کا داسې اوکې کمنټ ډبل هم راغستی شو په دې کې واپس ایډیټینګ هم کولی شو یا دا ډیلیټ کولی هم شو داسې نه کوم داسې خاص څه نشته ډیفاینډ نیم چې یو سیل له موږ خپل نیم ورکو اوس دې سیل څه نیم دی هلته نیم باکس کې وګورئ دې نیم دی L7 دا L7 دی ښه یا دغه شانته کې داسې چیز دی دا J8 ده فرض کړه زه خپل نیم ورکوم ډیفاینډ نیم تر عالم زه نیم ورکم فرض کړه چې علي ورک بوک دی بالکل ورک بوک دی یا شیټ ته چې موږ په وړ کې ډاکومنټ وایو یا هم پیج وایو کمنټس تاسو ورکوئ هغه ورکړئ زه ورته یم چې فرستن تاسو څه لیکئ هغه لیکلی شئ ښه نو کم تاسو سلیکټ کوئ نو هغه فرض که دا ټیک ده دا سلیکټ کول غواړم اوکې که ټیک شو نو دغه شان دا څه شو دا یو نیم دی واغستو ډیفاینډ نیم شو دې ته اوس که موږ دا نیم دلته ډیفاین کوم دا ټکي څه کولی شو ډیفاین کولی شو یوز اینډ فارمولا اوس دا کوم نمونه چې ما الریډي واغسته که دا انس ما څه کړلي ځان سره اغسته یو کنه مخکې دا څه فارمولا کې داسې استعمالولی شم چې از ایکول ټو انس مخکې څه لیکئ هغه تاسو الریډي لیکلی شئ ټیک ده فارمولا کې موږ دا یوز کولی شو وروسته به توی به چې څنګه یوز کوو نو ته به اوس ویم یا فرض کا ما نیم ورکو دلته کې چې علي نو دې نیم څه شو علي شو که نه مخکې بل ځای کې نوم چېرته یو انس هم څه ځای کې ورکړی و فرض کړه زه چې ما کومه چې از ایکول ټو انس سم is equal to sum انس کم ځای و دا ځای دی وایې دا کم ځای دی دا انس ایریا ده موږ الریډي مخکې ویل فارمولا کې موږ دا یوز کولی شو انس کاما بل څه شي جمع کوو موږ څه ورکړو علي دا دواړه څه کتو جمع کړل ته انټر کړه دې انسر سره هغه زیرو راغی ولې دلته کې موږ څه ویلیو نشته چې هغه موږ مخکې ورکړی وي ټیک ده ځکه دی دا راغی فرض کړو دې ځای کې ما ورکوم چې 7 دلته مې هم ورکو چې 7 انسر ته سره راغی 14 دلته الریډي دا څه شوي دي جمع شوي دي که زه داسې کومه چې دې زه ایوریج راوباسم یا ایوریج نه فرض که دې زه راوباسم ضرب کوم یې نو څنګه چل به وکړم از ایکول ټو انس ضربي علي چې کله انټر کړم دې نه به داسې 7 داسې به انسر راشي دا موږ داسې فارمولا کې یوز کولی شو کریټ فرام سلیکشن دا موږ داسې کولی شو چې موږ یو ایریا څه کو سلیکټ کو په هغې کې کار کوو کریټ فرام سلیکشن ټاپ رو دا لیفټ روم پکې د باټم پکې د رایټ کالم هم پکې د اوکې کا بدل څه شو ایریا ساده شو خدای دې خاص امپورټنس نشته ښه دومره اهم نه دي ټریس پرسندنټ دی او ټریس ډیپندنس دی او ریموو دی نو ټریس مطلب یو څه ټریس کول فرض هلته ما څه ویلي ولیکله او دا مې څه کړو جمع مې کړو چې از ایکول ټو سم بریکټ سټارټ سلیکټ آل رینج بریکټ کلوز انټر دا ټول څه شو جمع شو که نه اوس دویمه شه دې ریفرنس د بل څه شته که نه دا ټریس کا داسې چې کله موږ دې کلیک کړو دا څه شو موږ ته وایي چې د دې ټولو رینج چې کوم سلیکټ شوی دی د دې انسر کوم یو دی دا یو دی داسې موږ ته وښوده اوس فرض کا زه دې ځای کې ولیکم چې از ایکول ټو سم بریکټ سټارټ زه ورسره دا جمع کوم کاما او دا یو جمع کوم او بریکټ څه کوم کلوز کوم نو اوس د دې تعلق په چا سره شته که نشته اوس دا ټریس که نو ټریس ډیپینډنټس نو دې تعلق و ده دې سره دی د دې نه دا راغلی دی د انسر راغلی ریمو ایروز ختم کا که نه ختمې واپس ولګوه اوس مونږ چې کومې فارمولې یوز کړي دا فارمولې خو مونږ ته نه ښکاري که نه نو شو فارمولاز دلته به څه شي فارمولې مونږ ته ښکاره شي په دې ځای کې فارمولا یوز کړله دغه فارمولا ده دلته هم یوز کړله همدا فارمولا ده مونږ ته څه کېږي ښکاري اوس که مونږ بل ځای کې فارمولا لیکو نو ګورئ انسر به مونږ ته نه ښایي صرف او صرف جسټ فارمولا به ښایي ځکه چې هلته فارمولا شو آپشن زموږ څه سره الریډي لګېدلی دی اوفن دی نه به څه کو واپس داسې آف کړو چې مونږ ته څه شي انسر میلاو شي چیکینګ ایرر زموږ څه په ځای کې غلطي ده هغه مونږ چیک کوو دې ځای ته مونږ ته پته لګي چې ځای کې ایرر دی غلطي ده فارمولا کې
وای د error check is complete for the entire sheet زموږ څه وکړو error نشته په الحال evaluate formula چې کوم ځای کې موږ فارمولا یوز کړل او سم یوز کړل نو موږ already 175 سیل چې کوم دی هغه سلیکټ دی پاکه فارمولا استعمال شوی چې is equal to sum j12 او انس شوی جمع شوی دی j12 زموږ چې کوم ایریا ده دا j او 12 دا څه شوی دی دا او انس دا سیل دی دا پکې جمع شوی دی کلوز وکړه واچ وینډو نو واچ وینډو کې خاصه نشته مونږ ته پته لګي چې دا کم سیس کې مونږ لګیا یو کار کو نو مونږ بوک 1 الریډي کولاو کړل شیټ 1 بوک 1 ولوم څه ډاکومېنټ ته ښه دا سره ډاکومېنټ ته او شیټ 1 زمون څه سره د زمون یو پیج دی ښه 1 پیج چې مونږ 2 3 ډېر شه پیجونه راغستې شو ښه سن چې مونږ ډاکومېنټس راغسته ټیک ده کنه او سیل کم سیل نه M14 سیل دی M څه شو دا M شو او 14 دا یو شو موږ الریډي کې بلاد سلیکټ کړل ښه ده ویلې به څه نشته فارمولا به هم نه یوز شوی که پرس کو په دې باندې کلیک واخلم دا سې په دې باندې کې الریډي فارمولا یوز شوی دا نو وس واچ ټایم وګورئ دلته بنا شو په دې کلیک کولس سوري ایرر ځان سره اډ وکړو خام دا ځان سره کو اډ واچ کې کوم ته پته لګي ښه هم دا موږ ته وایي دا اوس وګورئ بوک 1 دی شیټ 1 دی j12 خانه دا j او دا 12 سیل دی او دا شانتي ویلي به کې 130 ته فارمولا کوم یوز شوی دا پکې فارمولا یوز شوی دا او دا شانتي کیلکولیشن اپشن کې موږ سره دا اتوماتیک پروډوس اتوماتیک کیلکولیشن کیږي ټیک دا چې مینو له موږ نشو کولای اتوماتیک سیستم کین اتوماتیک هم دی وجنه کوي ټیک دا کیلکولیټ نه او بالکل موږ کیلکولیټ کوو کیلکولیټ شیټ 1 شیټ کې څه کوو کیلکولیشن کوو چې څومره کم ځای کې مطلب ملاويږي شیټ په هر ځای کې لیکل کې الته کې تا کولای شي لیکل نو سټوډنټس اس مسله کې نشته انتهایی ایزی د دومره امپورټنت هم نه اهم په کې نشته اهم په دې کې اصل کې فارمولې دي ا فارمولې تاسو ځکه نور ډاټا مینیو شو یا نور مینیوګان شوی د خاص اهمیت نشته نو نه پورې هم دومره کافی ده الله فهمان